د اولاد دپاره خلک تپوس کیږي څه وظیفه کول پکار دي. د اولاد دپاره په قرآن پاک کې په خپله باندې وظیفه راغلې ده چې د کوم انسان اولاد نه کېږي که نارینه او که زنانه دا دعا ویلی شي. د سورې فرقان 4 نمبر آیات دی 19 پاره کې او هغه دا آیات دی ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. خدایا پاکه مال داسې بیبي او داسې اولاد راکړي چې زما د سترګو یخوالی وي. څومره ښکلې دعا ده. یا الله داسې اولاد راکړي چې زما سترګې پې یخې شي. دومره بهترین آیات دی دا او ډېر ښکلی دی. نو انشاءالله الله به دله اولاد هم درکوي او داسې اولاد به درکوي چې ستا به پې سترګې یخې شي. نو که تا ته لور پکار وي بعض وخت کې د سړي هلکان وي جینۍ پکار وي هغې باندې سترګې یخېږي نو جینۍ به درکوي او کله جینکۍ ډېرې وي نو هلک غواړي نو په هغې به د الله سترګې یخې کړي. هر مونځ نه بعد وزل دا وایه. نو دا قرآني دعا ده. عزتمندو دعا کول وظیفې معنا دعا الله ته دعا. نو دا دعا قرآن پاک کې ذکر شوې ده چې کوم انسان دا نشي ویلی نو یو بل د قرآن پاک آیات دی هغې کې دی ربي هب لي من لدنک ذریة طیبه انک سمیع الدعاء. ای خدای پاکه ماله اولاد راکې پاک اولاد ښکلی اولاد او ته دعا اوریدونکې. یا که دا هم نشي ویلی بعضې خلکو قرآن نه ویلی آسان د الله نومونه دي. الله وایي زما نومونه تاسو وایي په دې دعاګانې قبلوم. لله اسماء الحسنى فادعوه بها. دا الله ښکلي نومونه دي په دې باندې دعا کوئ. نو دو نمونه یا 3 نمونه یا الله یا سمیع یا وهاب. یا داسې وایي یا الله یا سمیع یا وهاب. چې یا الله ته ووایې نو فوراً د الله مدد تا ته راورسېږي. د سمیع معنا ده یا الله ته اورېدونکې تا نه چې زه سوال کوم تا ته پته ده چې زه تا نه څه غواړم نو په هغې باندې الله توجه تا ته مکمل حاصله شي. او د وهاب معنا ده ورکوونکې ذاته. او دا یهب لمن یشاء دا نوم د الله رب العزت په دغه آیاتونو د اولاد کې اکثر د دې صیغه ذکر شوې ده نو ځکه دې سره ډېر تعلق لري. نو یا الله یا سمیع یا وهاب د هر مونځ نه بعد 21 ځل یا 140 ځل وای. مخکې وروستو ته 1 ځل درود شریف وای. ښځې نر ماشومان هر چا باندې دا وای. الله به دله نیک اولاد درکي او الله به سترګې په اولاد باندې یخې کړي. واخر دعوانا الحمد